عزیزانو یو دوی دری ورځې مخکې دلته په دغزي کې یوه غونډه شوې وه حالان کې دغې غونډې هیڅ ضرورت هم نه و داسې هیڅ څه خبرې نه وې روانې هیڅ شی نه و خو دغو یوه غونډه وکړه حالان کې موږ ته خبر هم نه و دا عزیزان هم ته نه و خبر او په غونډې ویډیو ما وکته ما سره خو زه خو فیسبوک نه کوم خو په ویډیو کې ځینې خبرې وې چې هغه ټولې غلطې خبرې وې پاکې یوه هم سمه خبره نه وه خو هغه دا وه چې موږ تربور یوه خبره وکړه چې ما په خپل بجټ کې ډېر کوشش وکړ روغې خو دا روغه ونه کړه موږ بجټ او موږ روغ نه شو زه ده ته خبر ورکوم چې بای موږ روغ خلک یو تا کله هغه کوشش کړی چې موږ روغ شو اسره تا سره خو د خپل د تره زامن د ټول دلته ناست دي خپل ورور هم اسره نشته د ترونو زامن هم اسره نشته زه هغو خلکو ته هم ډېر په افسوس سره دا خبره کوم چې ظالمانو تاسو په هغه سړي څنګه اعتبار کوو چې خپل ترونو زامنو له حق نه ورکوي خپل رور له حق نه ورکوي تاسو له وې کوم ځینه حقیر کي ګوره سړی داسې ځیله څي داسې شیله څي داسې شخصیت له څي چې هغه معلوم وي ته سره دا ځمکه ته له ځمکه چا په کومه خوشحالۍ کې ورکړې په کومه انعام کې یې ورکړې ته ګوره ته هېڅ حق نه لري کوم خلک چې ته سره تللي دي هغو دا خبره کړې ده او دا کوي چې یاره د ملکانو یې موږ سره او خاص کر ما ښایي چې اصرار یې موږ سره خبره نه کوله زه په خدای قسم خورم چې ته خو یې ما سره په دا باره کې سره یوه خبره هم نه ده کړې ټوله دا په کار وو چې تا راغلي وای او ما ته یې ویلي وای چې یاره بایي دا خبره ځمکې یا څه یو سړی یو بجر سړی ما له راغلی و حیات آباد له راغلی و ما ته یې وویل چې دا ځمکې خبره نو ما به ته مثال پیش کړو چې غوا لاله نه ده او خنکونه هم په سر راغستي دي کله چې خبرې شروع شي دغې ځمکې نو زه به تاسو ټول راغواړم آفرین په هغه خلکو چې هغه شیرخان خیل نه دي که هغه جبال خیل دي که هغه تور خیل دي که هغه نور خلک دي چې د هغو سره لانړل سم ځیله راغلل ګوره پښتو متل دی چې سر اخله مضبوط ډیران نه یخله نو آفرین په دغو خلکو و آفرین په شیرخان خیلو شیرخان خیلو ته هم ځواب کړی زه دا خبره په هغه میډیا باندې ما وکته چې ده ویل چې ما سره شیرخان خیل هم رابطه ده او شیرخان خیل هم ماله راځي او منی خیل هم ماله راځي ته خو یو سړی وښایه چې تا له یې راغلی و شیرخان خیل ټول شیرخان خیل دلته ناست دي ټول دلته ناست دي انشاءالله دا به ټول ما سره وي و انشاءالله زه ته یو بل زیری هم ورکوم چې تاسو داسې اتفاق او اتفاق وي تاسو په خدای یقین وکړو په ما یې مه کوو چې زه تاسو له په شا کس کې مې ځمکه وګټم زه په تا هوا سره داسې اتفاق داسې اتحاد لرو او دا ګوره دا ټولې خبرې په خلوص را کېږي دا له خلوص برکت دی په ما کې هېڅ کمال هم نشته د خدای پاک فضل دی ورځ په ورځ موږ ډېرېږو ورځ په ورځ دا اتحاد مضبوطېږي ورځ په ورځ موږ ښه کېږو انشاءالله تاسو چې راسره و ما یې تا وویل تاسو چې دا نن کوم عزت ما له راکړو او کومې خبرې هم وکړې ما دې په رب قسم وي چې د کلورونو روپو نه مې پاسه دا خبره او د زرونو جینبو نه هم دا خبره یې پاسه چې کوم عزت تاسو نن ما له راکړو ډېره مهرباني زه بیا هم تاسو له یو وارې یقین دهاني ورکوم تاسو ته زه پریکټیکلي دا شی ښایم چې ما مفاد وي نه وي زه هم ذاتي مفاد نه کوم انشاءالله تاسو یو هم نه خفه کېږو چې څومره راغلي یو که نه او په دا ځمکه کې څه شی وي زه انشاءالله تاسو یو هم نه خفه کوم بل منی خیلو عزیزانو ته خبره کوم چې هغو بله پرم موږ د بجټ څه غونډه وه هغو له ګبرو شوي یا څه شوي و یا چا وې ته څه خبرې کړې وې نو هغو ټوله شپه څوکۍ کولې هغو ته ما په خپله حجره کې دا ټول خلک هم وو او منی خیل عزیزان هم راغلي وو ما ورته دا خبره کړې وه چې موږ تاسو سره اول خبرې کوو
مون مسالې په خبرو حل کوو په جګړو نه کوو مون ان شاء الله من يخيل عزيز سلام خبرې کوو ما په ځل کې ډېر خبرې وخت هم ده له یو سره هم خبرې کوو او مون ټول تاسو په خبرو کې شریک وو ډېر مهرباني ډېر شکریہ